بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دريم السفارة سورة آل عمران آيات نمبر 33. إن الله اصطفى بشك الله غرقل آدم ونوحا وآل إبراهيم أو خاندان دا إبراهيم عليه السلام وآل عمران أو كورنة دا عمران على العالمين بعلمون باندي. الله تعالى حضرت آدم أو حضرت نوح عليه السلام أو دو حضرت إبراهيم عليه السلام أولاد أو دا عمران سيب أولاد دا نور طول خلقنا أو غرق لل دي لفضيلت ورق لل دي منتحب لل. تفسير مكة كي لكلي دي چه انبیاءو کې چې دا کم عمران نوم راځي نو د باره کې دوه اقوال دي. یو عمران هغه دی چې غالبا د مریم علیه السلام د پلار نوم دی، او دویم عمران هغه دی چې د موسی او د هارون علیه السلام د پلار دی. بهرحال الله ته پترا صحیح پترا. دا نجران یو علاقہ دا آغی کی تقریبا تریت تر وارو وارو کلیو دا نجران دا حجاز و دا یمن پا منس کی علاقہ دا، او دے کی تقریبا طول عبادی دا عیسائیان و کلچ نبی علیہ السلام مکہ فتح کلا نو په نهم هجره کې د نجران 60 عیسایانو یو وفد نبی اسلام خدمت کې حاضر شو. دی خلکو اسلام قبلونه او اوس خبره دا و چې دی جنگ کول نه شو، او اوس خبره دا و چې اسلام قبول کو کنه ذمی جوړ شو. نه په دې موقع کې نبی اسلام باندې آیتونه نازل شو چې دې کې چونکه دا عیسایانو د مریم علیه السلام او د عیسی علیه السلام دا ذکر پکې دی. نو عیسایانو کې بنیادی مسله دا ده چې هغه عیسی علیه السلام د الله زوی ګڼي او د الله په خدای کې شریکوم ګڼي. دا بنیادی غلطه وي. دې آیات کې الله فرمایل ذریتن چې اولاد وو بعدها من بعد دا د یو بل اولاد و، یعنی د انسان اولاد به انسانی کنه. دا انسانانو لکه څنګه چې نور خلق انسانان دي دغه کسی عیسی علیه السلام ام انسانو دا لازوی نو نعوذ بالله نو الله سره به خدای کې شریکو. والله الله سمیع اوریدون کې د علیم او ډیر پوهه ده. اذ قالت هر کله چې ویل امراتو عمرانا خزی دا عمران وست دلده که یا خو مطلب دا مریم علیہ السلام پلار یا دی عمران چه داغا خزی ان دا مریم علیہ السلام مور. رب ای زمان ربا انی نظر تو بیشک ما نظر من اومنلو لکا تاتا دس نظر ما فی بطنی سچ زما په ګډه کې دي. نو د مریم علیه السلام مور ویل چې ایره زما ربا زه د هغه ماشوم ستا په نامه منح ده کوم چې کوم زما په ګډه کې پروت دی. نو دا ماشوم به سي محررن آزاد کړی شوی به ستا د دین کار دپاره ستا د دین د خدمت دپاره به دې ازادي. فتقبل پس قبول کړه منی لمونه زمانه خدای پاکا دا منخ ته قبول کی دا مریم علیہ السلام مور دا دعا وکړه. انک انت بشک ته ای سمیع اوریدون کی علیم او خپو ہے زمون په نیت باندې پوه ہے چې زمان نیت سره. فلما پس هر کله چې وزعتها وزی گولها غا پیدا شوا مریم علیہ السلام پیدا شوا قالت اویل هغی رب ای زمان ربا
انی بشکا ما وضعتها او زیگلدا انسا جینے دا مریم علیہ السلام مور اوے چی اللہ زما سرخوا کی خود جینے پیدا شوا واللہ اللہ اعلم پوہ دے بما وضعت سچ پیدا شیو سچ زیگولی شیو ولیس الذکرو او ند حلق کل انسا پشاند جینے اس دا مریم علیہ السلام مور اوے چی اللہ ما خود الگ منخ تکڑے وکا الگ پیدا شو ستا د دین خدمت تبا اغا وکفی خدا خو جنے و پیدا شو تا تا خب پتا را تا تا خب معلوم را او الک دا جنے پشان نشی که دے یعنی ناری نا چکم خدمت کولی شی دا دینو زما پا ذہن که داو چی دا الک پستا دا دین دا پار ازادی خدا جنے دا نو دا جنے دا پار لیمیٹیشن دیر زیاد تی و دا الک دا پار خو لیمیٹیشن نشتا یعنی کم خدمتو کمنڈ تل چالک کل شنا خو جنین شکولی و انی او ما سمیتو ها او ما دا حقی نم کی خودو و انی سمیتو ها مریم مریم می دا حقی نم کی خودو و انی او بیشک زو اعیزو ها پا پناکی ورکوم دا بیکا ستا و ذریت ها او دا دی اولاد هم ستا پا پناکی ورکوم من الشیطان الرجیم لشیطان مردود نا در شیطان لعنتی و رتدی شیو نا فتقبلها پس قبول کلا دا ربها رب ددی بقبول پا قبلولو حسن خسرا نو اللہ غجنے پا خشان سر قبول کلا و انبتها او زرغن اکلا دا نباتن پا زرغنولو حسنن خوسرا او دیر نیکه لوی اکلا دیر پاک دامن لوی اشوا و کفلها او پا حواله اکلا دا زکریا دا زکریا علیه السلام تا او دا زکریا علیه السلام دا دی سرپرست شو کل چی مریم علیه السلام بیت المقدس خدمت تی وست پار اللہ بیت المقدس تی بوتا چی دا بدل تا خدمت کیو دا اللہ دا دین خدمت پا کی نده ده کفالت مسئله رالا نده بیت المقدس چکم مشرانو آغی وی یو بوی زبه کفیلیم بلوی زبه کفیلیم زکریا علیه السلام ورطو فرمایل چه گورا ده مریم علیه السلام مور او زما خز ده خویندی دی او ماسی دیر مستحق تا بنسبت ده نور چا زکا ورطا ماسی وی ده مور پشان نلحاظ ده بزما کفالت کی نو زکریا علیہ السلام د مریم علیہ السلام د ماسی خاوندو نو لہذا بد د کفالت کې الله را وستا کلمہ هر کله چې با دخلا داخله دو علیها اغیتا نو د مریم علیہ السلام د پاره په دغه بیت المقدس کې یو ځل نه جمعه یو ځل نه کمره وا او اغه کمره ته محراب ویل شي حجره وا اغه کې به خپل ذکر او فکر کولو نو کلم هر کله چې بعد داخله داخله دو علیها حقیقت زکریا علی السلام محراب په حجره کې هر کله چې زکریا علی السلام د مریم بیبی کوټه ته ور ننوتو وجدان مندلبه عندها حق سرا رزقن ناشنا رزق په سر مندو تفسیر مکه کې لیکلی چې به موسمه د ګرمه میوه وبسړځي کې او سړځي هغه میوه په ګرمه کې و بہرحال دا رزق سسیزو دا اللہ تا پتا را او دا رزق ببل چا روڑم نا و کفیلیم زکریہ علیہ السلام دا بندر روڑو دی سر برزق موجودو قال زکریہ علیہ السلام ورطاو فرمائل یا مریمو اے مریم انا لکی دا کم زین دا تالا دا تالا دا کم زین دی حاضی ہی دا رزق قالت حاغی اوویل هو دا من عند الله دا الله لطرفنا ان الله بشك الله يرزق روزي ورکوي من يشاء چاته چوغړي بغیر حساب به حسابه نبي رسول الله هم دا دعا کول اللهم اغفر لي وارحمني ورزقني وعافني واهدني نو زكريا عليه السلام اولاد نو او خو کافي عمر یو
نو زکریا علیہ السلام چې کله د بے موسم خوراک مریم علیہ السلام سر ولیدو نو دا الله نه سوال کی چې یا الله دې له دا بے موسم خوراک ورکول شي نو مال ام بے موسم زوی یا اولاد را کول شي دعا کی ہونا لکه دغه وخت دعا دعا وکړه زکریا علیہ السلام ربه د خپل رب نه د بل چا نه د خپل رب نه دعا کی قال ویل دو رب ای زما ربا حبلی راکړه ماتا رب حبلی ای زما ربا ماتا راکړه مل لدن کا د خپل طرف نه ذریتا اولاد طیبا پاک انک بشکتی سمیع الدعاء اوریدونکی د دعا صدق الله العظیم. الله تعالی دې ماته تاسو په ملک توفیق راکړي. الله تعالی چې چا اولاد نی اولاد ود ورکړي، یا الله چې چا نارینه اولاد نی نارینه اولاد ود ورکړي، یا الله چې چا اولاد نافرمانه دی تابعدار کړي، یا الله موږ ته په قرآن حدیث د عمل کولو توفیق راکړي. صدق الله العظیم.